نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون عزیزان دا مغا باسته چه پده کائنات کے ہر چاہتا خدا خپل خپل نظام جوڑ کرے ہر چاہتا بیا چے اللہ پاک ورتا کم نظام جوڑ کرے دے او دا غینا یو ذرہ بر اخوا دے پاشی نو فوراً ہلاک شی دا انسان نہ سیوا ہر مخلوق جو دا اللہ پاک دا ذکر نا یو سیکنڈ غافل شی نو فوراً ہلاک شی مونگ تا بسخ کاری وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ رَبِّهِ اللہ وی چی پدی ٹول کائنات کے یو موجود داس نشتا چاغد اللہ سنا نوئی سنا موجودات چی دی کدا دیوالو ندی کدا آسمانو ندی کدا زمکی دی کدا لرگی دی کدا ونی دی کدا مارغان دی دا طول دا اللہ سناوئی اس دیوال مونگ تا سشیخ کاری دام 24 گھنٹے دا اللہ سنا ہوئے عزیزانو میگے مونگ تا سخ کاری میگے ہم 24 گھنٹے دا اللہ سنا ہوئے بیاب پدیر ٹول کائنات کے جسمر موجودات تھی دا ہر جنس خپل خپل حکومت تے دا مارغانو خپل حکومت تے یو بادشاہی دا میگو
خپل حکومت ته یو بادشاہ د سلیمان علیہ السلام تخت په هوا روان او د میګو بادشاہ تمام رایت ته حکم کو چې سړو تنه نه وځي د سلیمان علیہ السلام تخت روان دی اسنه چې هلاک نشي دا خبره هوا یوړه او د سلیمان علیہ السلام په دی غوږ کې وکړه چې د میګو بادشاہ دا حکم هغه ول تخت کې دی چې تخت کې خو د میګو بادشاہ رو غوښتو چې دا زه تا ته ظالم ښکارم چې تا رعیت ته حکم وکړو چې سړو ته ننوځي د هغه تخت تیریږي چې هلاک نه شي بادشاہ ورته وایي چې نه صاحب دا خبره نه وه ما حکم میګو ته وکړو چې سړو ته ننوځي د سلیمان علیہ السلام تخت تیریږي اسې نه چې په دې تماشه شي او د خدای د ذکر نه غافل نه شي اندازه کوئ میږي ته وګوره تا ته څه شی ښکاري میږی چې بادشاهي نو داغه په دماغو کېم الله پاک دومره قوت او دومره قابلیت اچولې چې د خپل رعیت د ذکر خیال ساتي نن د ځمکې په سر دنیا بادشاهان چې دي په خپلم د ټاپ بېدي نه دي او خپل رعیت ته هم د دین تلقین نه کوي الناس علی دین ملوکهم خلق چې دی هغه د بادشاهانو په مذهب شي نو زما عزیزانو بیا دا د شاتو مچۍ چې دي پدې کې کمپلیټ حکومت ده یو د شاتو مچای ده بادشاہي اوس بادشاہي خو په یو نظام چلیږي کر دا غي لپاره غ نظام څه شي چلی دا غي لپاره غ نظام چې ده هغه هوا چلی داغه خبره هوا وړي او د بل په مزغو کې اچي داغه ټلیفون چې دی هغه هوا ده داغه د خوراک بندوبست چې دی هوا وړي او د بادشاہ په دماغو کې اچي عزیزانو دې سيزونو تک سوچو کوي عقل بم حیران شي زکر مولانا روم ہوئی کہ ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے گھبرائے گا بنایا یا اللہ تو ہر شنا ستا کاریگری معلومی ارشی تا چگور تا کارخانه دا کائنات تا ابس نه دا جوڑا کرد اوز گورا آب روان کے اندر مچھلی بنائی تو نے آب روان کے اندر
مچھلی بنائی تو نے اور مچھلی کے تہرنے کو آب رواں بنایا. روان ابو کے دمایان پیدا کری اور دمایان دو پار دے بیا ابو پیدا کری. اس دمایان جان لو حکومت تے پدریا بنو کی تیرے جمعو کی دے یونس علیہ السلام واقعہ ماتا اس تو بیان کرے ہو دمیان و خیٹی اللہ جیل خانے جوڑی کری یو مئے چورانے ہو کی بل تا حکموشی چی ویخورا اور تیرے کا امئے تیر کی پخیٹے کی ہر سو ردے چی جیلی جیلی بے الٹی کی بیا پدیک مخلوقات کے باقاعدہ عدالتوں نے دی پولیس تھے گرفتاری دی جیل خانی دی تمام نظام چے دے اغد یو قانون لاندی چلی دی. بیا دے ٹول کائنات کے چے اغا قانون کم موجود نہ منی اور تے غافل جی نو ہلاک جی. واحد مخلوق پا کائنات کے انسان دے چاغت اللہ ڈیل ور کرے ہو قانون اور ترالی گڑے پا قانون کے اور طرف فیصلہ کرے دا تاسو ٹولو سر فیصلہ شوی دا فیصلہ چکم خلق فلما نسو ما ذکرو بھی فتحنا علیہم ابواب کل شے سوک چما ہیر کی زما قانون پریوی نو فتحنا علیہم ابواب کل شے دا قسم نعمت دروازے پہ اور پرانیزم بنگلی دیو محلو نہ دیو چمنو نہ دیو چرگان دیو ڈنرو نہ دیو ڈن اٹل دیو گرین اٹل دیو شادی حالو نہ دیو. ہاں اس بزرگانم شادی حال تلاڑ بزرگان نمر گری میں یقین خود شادی حال تبوت لے فلما نسو مازو پا گیرو غاوی رکے گئی ماں گرے دا چیلیم بھی چیلیم گیرو والا لیجرے چیلے پی جنائی ارغم ہے گرے خود چیلیم بھی پا گیرو غاوی رکے گئی ماں قومدا د کارغ ہوندے ٹٹ پاس کے دو غاوے رکھے گئی نا داسی منگا خلق والا دھوکا اور کہ ایماندار تھا خلق پہ دھوکا کہ دا زمونگا گری چی دی دا گری نہ دی دا ڈیلی دی اد طالب کی سمے در تسو ذرا کڑے ہوئے اور خان ورت ویلے ملا سے پہلے ہاں پہلے استادا گرا خدا کا تو ماں سپیدا لگائے خدا اگر خان ماں تا پتہ نہیں بولے وہ کدی گری ایمان تیر کو استاد سپید لکائے نہ دا گرا خدا او کہ ایمان تیر نکڑو نو استاد سپی لکائے تے خدا نو ایمان سر برستو کتیشی خود اوس در تویم چی زمونگ ده گیرو نا ده سپی لکای خدا چی گیری والا پا جنج کی ده بادر او ده پولیس او ده فوج پا بیند کی روانی دا
زده دی گیری نا دست پیلا که خدا کنه نا با دی جنجنو که گیرو والا روانی کنه سادرین با دی دکنو سوکو یرانا کده مالت گیری دنه زده خرب بچی ها تیر ورد کی جنگ تیرے دو تمرا گیری والا پکی روان واقف میں ہو چپیا را باندھ رہا پیک شو کرنا سنگ چل دے والی مل ظالم بینڈ کا گے دو زمام زڑ کے دو چی ورتمان گٹ شما خوختی میں کو گے دے تو ورتا گٹ نشوے وہاں تیل تالی دلے ما پتان زان پٹولو مال مالی دلے وے ویل سو کو جی بس کلی والی دا مڑے جوندے دے نستا سو مڑی دے خدای بنیاد و بس ستا سو دا جوندی دے خدای کور روان پا ما خوی چا مرا پوٹو نکو پا زندگای کے دے چاو عادتا نیم تلے چارا بانی پتانا کے فیارو نکو دا چا دعوتونو تنیم تلے چارا بانی پتانا کے فیارو نکو دائی ورکشای تب سے استا دعوت بچی تب سے استا دواد اری کی بچی ہوتا سوری جو ہے نا شوٹنگ گئے تھے بارہ میں ڈم رونا یہی بارہ میں اور ظالم ڈول کے بے پری موتی مالت کے گول اور کل کل بے پکیا کا مست ہوں دے تار شوروں کو منگ واڑ ہوا گا وقت نو یو مشکی ہوگا تو دامن ویل کا بیا ڈولکی تا گٹ سو ویل مڑ بدی کو تو چیز بارہویں ڈولکی آواز وہ اور بس پکڑے دوش ویل خا بچیا بیا نہ گڑے بمبے تناس تے مشک ڈکئی بارہ میں شوروش سے شوروش دے وہ نہ گڑے گم تو دامن من اکڑے ماں بیا چیو سات تیر شو نہ گڑے گم تو دامن من اکڑے ماں وہ چمس تارے پکے شورو کو کنا نامش کے پزم کرو وشت مڑا نہ چاپدار کو بدے ٹٹنگ گڈے دوشے مونگ دوبارہ میں ڈم اولا دی ہو ہاں ڈلکی تھی شوٹنگ گے تھے اور نہ شادی حال روٹو تنگے دیش تپوش برونی اور دخوا اس پہ ہر آتے ہو کارڈ راؤڈ ایسے دیا معشروم آتے دے سم کو سڑی را سرا ناس یہ سوچ ہڑپا میں اور تویش دے وے وہ بس غگ میں ان کو مر خزا خدا تو ہو رہی تباہ بش تو خدا قسم جو مر لو بجاڑی وقتی طور خوشحال باندھے مخا خوشحالے گا وقتی طور خوشحال باندھے مخ خوشحالی ردی انجام بداسی چی بیا بہ عمر لنتیری مادر تو جی اللہ وہی فلما نسو ما ذکرو بھی ماں ہیر کی نہ فتحنا علیہم ابواب کل شے دار قسم نعمت دروازے پی اور پرانی جو چانے میں نے جوڑ کم آؤ چانا سیب نازم سے جوڑ کم نازم نہ ہن ہن سے ہن ہن سے تے جوڑ کم تا سو گو رہی دا زمون کلے دے بالا مانے شریف تو کیا گا اسی کی چدا تو گل ڈنگان دی گل ڈانگان سردا گزے پورے سڑک کے ٹاکے والا گولے وہ مخ کے تاس اور شیلتا سندھو نہ ولاڈ دی پنز پنزو اسکالا دا ٹول کلے چچا تک گٹھے دے اور دا سپری اور تبربندی نہیں ولی دی اگر سپریم مارو تو سو آیا کا نا پنجو پنجوس کا دادا سے بےغیرت قوم دے
او د بارانی دم خبره خو رښتیا ده کنه. او مغه سړی دی چې پرون یار سکور ته وړي دي نن بیا راوتی دی مونږ بیا د بارانی ډوړکې شورو شو مونږ ورته ګډي. نو خدای به چرې دې قوم ته ښه ورځ نه ښایي چرې نه. ایمان دا پکار دے چہ دا خدای دی خبر تو گورے چہ فتحنا علیہم ابواب کل شے دا قسم نعمتوں چہ خدای مال راکڑ چہ دی کے راست دے دی کے سراز دے. نو اللہ وی دا زما امتحان دے زگورم چی اگئی او موڑ مکڑی اور قسم نعمت میں دل ادر کو چی در مکڑو نو پدی نعمت دے شکر او نو استو او نو ماتا پسجدہ پریواتے نو آخر کے زدر سرات سے چلو کم اخذناہم بغتتن ناگہان رہونی سم او تا سے مرض ورتا لگوم چ علاج نہیں دا سے مرض ورتا لگو. اللہ دے امان رکھے. جموں یو پلو بدی مرائی کی یہ وڑا کو دے دانا ہوا دلتا علاج ملاجو کو ٹھیک شو ابیا خراب اشوا لندن تے بوتل لندن کی جو ٹیسٹ کر دا کینسر دے لندن ہم پسترے شو اوڑا دانا جوڑا نشوا دا لندن نے امریکی لا بوتلو جو امریکی لے بوتلو با امریکہ ہم پسترے شوا او دا امریکی نے مر روڑو یو نیم کروڑ روپے پہ لگے دلے دس خیال دے جدا پیسے بتا اخلاص کی دا دولت بتا اخلاص کی دا اقتدار بتا اخلاص کی جس وقت تا خدا رونی سی اللہ دی چونی سی ستا ایسو اخلاصو لو والا نشتا. عزیزانو نن ٹول ملک کو گو رہی دا اللہ دا قہر پلا پیٹ کے دے ٹول ملک زے پزے در تخبرو ناراضی زے پزے چاویا ذرا پل ایران کے مڑشو پہ زلزلہ باندھے دمرا ذرا پلانی دے کے مڑشو دمرا ذرا پلانی ارے رد دا رپورٹ کر اخبار جان سارا گھر جاؤ تو بچے مورے دا جنا سے خزاوا لیڈر دے کم یو چې ګوره وروسته دي سنبای تیار اخبار نیولی او روان دي هره ورځ ګوره چې الله په دې دنیا کې خدای څه څه کوي. نن د لندن وزیر داخله دی او که خارجه دی اگر اغلے دے دی یونیورسٹی دورہ کئی زمون دے دی یونیورسٹی نو دا لندن وزیر داخلہ کا زمون دی یونیورسٹی دورہ ہو کی نو سپے چی مونگا ایٹم جوڑو لو تنپری دی ایٹم دا پاس ہے مونگا نیولی یو سیکل مونگا ترو سپوری نو جوڑو نو کدا امریکی یا دا لندن وزیر داخلہ دورہ ہو کی نو سپے دولی لارے ورطا بندی سیب وزیر خارجہ سے ابراغ لے وزیر داخلہ سے ابراغ لے یا اللہ خیر کی دنیا ورطا بند او دا امریکی دا یونیورسٹی دا دغا دورہ کئی دورہ دا چشی کئی خبر یہی پروگرام نن دا ٹول کافر ملکونو دا دے
چې د قران نه د جهاد آیاتونه وباسي دا د اسلام او د جهاد لفظ چې دی دا د قران نه لری کوي چې دا مسلمانان خسیان شي د نورو ملکونو په شان نن خو واحد یو چرت ته چې په مسلمان کې دی او خاص کر په عربو کې دی یا الله رب دا سکے لکه د پیغمبر په زمانہ کې چې یا الله دا سکے لکه د ابو بکر او د عمر په زمانہ کې چې یا الله دا سکے لکه حضرت علی چې وو د غیږ بچی په قربان کو دی یزید ته سر کته نه کو نن تاسو محرم په څه شي منئ الوا پخه کوي او بروباسي چې کوسی ته او بوس کې مامان ته ګمړو او غوګونه نه خدا سوره دي خلکو خوړه چې دې دا په قبرونو با چول څنګه دی و کور دې د میر دین جمعات شاه خدای دې اور میګ مات کا تر اوسه تاسو پوه نه شو دا زمونږه دا پوسکای چې په کور کې ناشې دي دی وای په دې قبرونو لګي او بوا چې وای مامان ته ګمړي دي وای کنه دا زړې په ایمان او رېدلې دي تاسو کور کې دی امامان تگی مڑی دی نو با بخپل مڑی آچه امام تگی مڑ پا کربلا کی دی دو سڑی توب دی دو س خبر آگا یا شربتو که بار کسی تیرو باسی ولی وی امامان تگی مڑی امامان تگی ندی مڑو امامانو پا غیر کی ماشوم نن پیدا شوه او او غشه راغه او پا دی مرای که او لگه دو او امام حسین راوین راواغسته او اسمان تی لڑا که پیل خدا تا گوره چه ننه پیدا شوه من پتا قربان کو امامان دیده وی اغا سپیرت اغا جذبه زان کی پیدا کول غواری چې کم سپیرٹ او کم جذبہ په امامانو کې وا کم سپیرٹ او کم جذبہ په بی بی زینب کې وا زمونږ هم څه خزی دي کم سپیرٹ او کم جذبہ په بی بی فاطمی کې وا بی بی فاطمی ته ګورم لکیږي ځن کدنه دې او وصیت کوي کور کې چې زما جنازه د ورځې اوچته نه کوي زما جنازه د شپې اوچته کوي چې د کفن ټوټه مې هم پردی سړی ونه ګوري نن تماشه کوئ په تندر دې ولګي دا ملک او خدای پاک دې زر چرته هندو تا واله کي یا دې فرنګي تا واله کي بیا چې بس ته په غلي پورې ته بحران کی نو دا ظاهري د اسلام نوم خو چې ته لري شي اسلام شرمیگی لگیا دے ارے خز و جنائے تا گورا پتلون سٹائل پرتو گے جوڑ کو وائے پا ایمان لی دلی نی نا چھ چالی دلی لا سوچت کر تام لی دلی زکر دے رنگ دیڑ دے ارے جنائے و خزی تا چھ گورے پتلون سٹائل پرتو گے جوڑ کو اور نن سبا بہو گورے چھ جنہ کو بم پتلون چولے او رستو نبا دغا دغا در تکی تا ملک دے دیتا دے اسلام ملک ویتا دا دے مسلمانانو ملک دے ان قریبو گورے خد پتلنو نا چولو والا دی نو عزیزانو عرض میں داو چې په دې کائنات کې په عرشی باندې سوچ کوا او فکر کوا کینی تباہ بشی فوراً سرنگون شا خدای ته کینی تباہ بشی فوراً عمر لب جاڑے په دې وقتی طور سیزونو غاوی رکی گا ما پا وقتی طور دولت غاوی را نش پا وقتی طور اقتدار غاوی را نش تا سوگو رای پا دی پینزه پنزو سکالک
پرون ورتا سرنی غږېده چې یا الله خیر وزیر صاحب تیریږي اوس یې څوک پېژنیم نه دام وزیر دام بل تیریږي دام ایم این اے صاحب تیریږي ایم این اے څه ته وایي میمې ته وایي میمې ته میمې پېژنئ د ښځو دا چی چې کومه میمه وي غټه او پای پکې نه یا د غسولو ده که نه ده چې بچی شوی او پای پکې نه وي دا میمې د غسولو ده که نه نو دا مینېګان اوس ده دی چې مخامخ در شي او سلام پې وانه چي ځه روک شه نه دې منلی کېږي د اسلام خبره د دین خبره د قوم د خدمت خبره نه دې منلی کېږي فوراً استعفا ورکړه نه کوم سلیمان علیہ السلام ته بلقیس توفه راولېږئ واپس یې ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب عزيزان دا مغا بيان ده چکم ساسو پمخ کے سو جمون را روان ده د دې بیان خلاصه دا ده چې دا الله پاک تمام نعمتونه چې څومره د مرګ نه پس الله انسانانو ته جوړ کړي دي اگر ټول نعمتونه به په یو شي باندې ملاوېږي او هغه شی چې دی هغه صرف او صرف عمل په قرآن دی عمل په قرآن نه نن دنیا غلطه فایده اخیسته ده نن عمل په قرآن نه صرف دا دی چې مړی وشي ختم ورپسې وکړي او په قبر یې تلاوت وکړي او په روژه کې حافظ پسې ودرېږي هغه به دا وایي جاز غوندې تیز روان وي په خبره به نه پوهېږي ختم ورپسې وکړي خبره خلاص عزیزانو عمل په قرآن چې دی آغا دا
د تمام زندگی قانون دی. ته د مور پیدا شي او د الله اکبر چغه درته په غوږ کې ووي او هغې نه بعد بیا ته په خبت باندې پوه شوې نو ستا ټول ژوند چې دی هغه به د قرآن مطابق وي ټول ژوند حتی کہ خبر جدی اغب ہم استاد قرآن مطابق نن خبری دی دنیا واو رہی اوے گو رہی وہ چغل خوری لگی آئی اللہ وی خبر چکے قولو للناس حسنا خبری بہا خی و خوگی خبری کہے حتیٰ کہ تقوی دیتم وی چی چادر تا کنزل اکڑے نو د کنزلو په جواب کې بم په حسنا باندې عمل کې د کنزلو په جواب ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د قرآن کریم نقشه ده داغ تمام جن جدے اغد قرآن کریم نقشہ دا اغب سنگ خبری کولے دا کنزن پا مقابلہ کے بے جواب سنگ کول طائف تلارو دعوت ہو کو او په بدل کې د طائف خلکو ماشومان ور پسې کړ او په کاڼو یې وویشتو حتی کې پڼۍ مبارکې د وینو ډکې شو جبرائیل علیه السلام راغی چې اجازه وکړه چې دا طائف پې په بله واړو رسول الله صلی الله علیه السلام ورته وفرمایل اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون خدا دوی ته هدایت وکي دا نه پوهې دي پوهې بش د دې په جواب ایو بزرگ وایي کنه چې سلام ان پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی اس یو سڑی سر دمر عظیم طاقت تے دا اللہ ان دی قوت ور سر دے طول علاقہ و دنیا کے مکول ایشی او دا غید پاسا دے چوئی سلام ان پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی اور ادے بے کنزلی او
کولا بے دعا نن با منگا دسیو او بکی سوک داس او بیا جلازان تا سووی تسمار خان تسمار خان تا دی کولی مخامخ او کنزل دی ورتو کرد پسم پا خدای چی پا کلاشن کوپ دیولی ولی لکا کنزل ورتو نو کتابی دو سا که کنزلی در توکڑی نو تا پرو خونن خطی کنن تب مسلمان ہے تب زانت متقی ہے زدر تا پیمان ہوئے او بیا در تا پیمان ہوئے یو سڑے ہو ما چرتا تقریر کی تقریر کی ہو خزو پس خیر تو ماں عادت تے ٹیلیفون بے ہو کو جمع بوچت کو ماں تبیل ستا خزا ستا لور ستا مور یور دیرا تا وہ ستا غوما پیرا ادا سے دا سے کب لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ چما بورتا جواب کی ویل جزاک اللہ نور موقع ما پر اون خطی خونا یوان نیاشت دا کندلی ما تکور فی الحال دی جماعت کے گوان موجود دی گوان یہ دا دکان پا خلقی یو سڑی ما تا دا کتری بچے ہوئے دا کتری بچے کترے دا سپی بچی تا ہوئے بیا بار پدی سرک ما تستا خزا استا لور خلقو یاد کر ٹھیک تھا ما پر اون خطے ما یور میاش دا کنزل ما تا کولی یعنی ما دام کولی شو چا ٹیلی فون باند دوالا و تمہیں ویلی ہوئے چی دا نمبر نوٹ کے دا سڑے سوک دے استاسو دوا پکار دا پا پولیس میں نہیں ولے ہوئے سور لسکارا میں کیت کڑے ہوئے نا ٹھیک عزیزان پا دی کش پا گوه میاشتی تیری شوی کندلی یوه میاشتی خو بیا بند شوی شپا گوه میاشتی پس یو زوان سره دی اغراغه او دمر دمر گیره و لا سراکو او سترگو کی اوخه وی ما تا وی مولانا صاحب معافی غواړم سره ته خو به وی نه مالنا ویل زه هغه دورانی یمه چې ما به تا ته په ټیلیفون کنځلې کولې ما ته وایي مالخا زما ښځه او لور او اومه پېړۍ به دی چې یادول هغه ته وي ویل او زه وم مالته ولې ولې دې کولې ویل ښځه مې ډمه وه تا خزو پسی بد ویلیو بس اکیسٹ بچا گئے وہ اور دو زدی خزو متعلق میں ہمیں کہنا چاہیے دریمنی سے بو رہی ہے نو اس کم دلا چکو رہے دریمنی سے بو رہے روز تو کینو لی کہنا ماں پنالت اس گرو والا پنالت تھی عمر گیر بے سپین پٹکے بے بسری بوجھے بور پسی ناس اگے تدا سے لاسم تاو کڑے پدې سرکونه ګوره کده دروغ وایم زمونږ اسلام
په ګیرو کې نه دی نه په پټکو کې دی. زمونږ اسلام نن دا شو چې زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت. پختانہ پختانہ دا نیشنل والے دا پختانو حق وار پختانے خود ٹولی ڈمی کڑے پتا کے کرتے نا انہوں نے پختانہ تا حق وار. زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. جب اسلام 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 اور پسرونوں کے تو کفر بازار لگے دلی. چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں. وہ داغ رسول اللہ دا زمانے منافقان دی چپترخ کے بے بوتان نیولی و لاڑ ب پیغمبر بزی پمانزو. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت. بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں. نن تا دا پیغمبر پا من سب باندھی کفر کے نو لے دے. وہ بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناکی مکھی. اگر بت چلے چاپ پوزا ماش مچکین انشی شڑلے. وہ بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناکی مکھی. خدا کی شان یہ بھی ہے خدا کے نکتہ چینوں میں. نام دا خدا شان نندا لوٹ باندھے تو جنا سے بت چاپتے تو دا جنا سے پدے مخبانے اسی سے کرخا ہوا پپن اسی کرخا. دا لوٹ نہ بینک علی نی دکاندار علی نی بلسو کلی ولی وہ دا قید اعظم مخ دے خراب کرے. کتا سو دا خدا مخ خراب کرے او دا محمد رسول اللہ مخ ہم خراب کرے او دا بی بی زینب او دا بی بی عائشہ او دا بی بی فاطمہ حیام خراب کرے دا. لعنت شا در باندھے اگا در باندھے اس نے کی گی اور جنا سے پبوت چا کر خوالے دینا آپ بینک کے منا لی دی اسٹیٹ بینک کے منا لی کیسی کر خط پہ ہوا. سو خیال رکھ عزیزان مونگا نن اگا دا پیغمبر دا زمانے منافقانی ہو پخلا لا الہ پزڑ کے ٹگ د پاسا برگ پخلا خاندا پزڑ بےمان مسلمان والے پخلا در تو خاندی او پزڑ کے در ٹاپ منافق او حرامی وی. پخلا خاندا پزڑ بےمان خلا بمسکئی کی او زړه کې بیا درته دای چې کله به دې مردارو. نو عزیزانو مونږ به اعلی مسلمانان کیږو چې مونږ کې تقوا راشي او د هر ګناه د تصور نه ځان بچو ساتو.
هغه سړی چې راغی او ما ته به چې کنځلې کولې ګیره پرېښی وه نو ما ته وایي چې دا د ښځې د لاسه ما دا کار کول اوس ما فیله راغلی یم زما په خپو پرېوت ویلې تبلیغي جومات والا زمونږ جومات ته راغلي وو او هغې څه خبرې وکړې بټوله شپه مې په جړا تېره کړې ده او هغې سره مې بیا سې روزه ولګوله بیا څلوېښت ورځو ته لاړم اوس رانه دا شی جوړ شو هغه ښځې له مې طلاق ورکړو چې تا زما اسلام تباه کړی و او زما دین دې تباه کړی و ښځې له مې طلاق ورکړو مالی بچی دی ویل شکر دی بچی تی نو سدی کڑا مال ویل لالا و رکش وقت دی خبر کم قاتلی نو زما زیدانو تقوی خر خسلت سمودت پس پا بل سڑی اثرو کی و بیادا سیو کی چی دا غی مثال نہیں زانونا خاورې کوي کنی آسمانی آفتونه در باندې را روان دي آسمانی آفتونه سوم ورځ د زلزلې ګړچونه کیږي بیا بیا سوم ورځ ده یورپ ملکونه مونږ ته ښکاري او ډېر په مزو کې دي او ډېر په خوشحالو کې دي نن چې په یورپ ملکونو باندې کم قهر نازل دی پرون پکې سور لس پنځل لس دماکې شوي دي زرو نه زیات خلک زخمیان دي او دوه درې سوه پکې مړه دي نن به د یورپ په دو زره کورونو کې غوغا او ویرونه او جړاګانې خدای کولی شي که نه نه شي کولی د شپې به پاس په کوټه پروت یې او د چا په کور کې به مړې شوې ډزې به کېږي دې دله قوم کې چې واده یې ډزې کوي چا ډزې چا سره ټوپک تماچه نه وي پټاخې خلاصوي دا دکانداران د پټاخې الکان تلي او ټاک ټو ټاک ټو ټوله شپه به ته خوب ونه کړې چې چا کروا دي ویم یا الله دې خلکو ته د خوشحالۍ مخ مخ آیا دینه خو مونږ د شپې خوب نه شو کولی تا خو هر وخت یې په غم کې ښه دي هر وخت یې نو پروت به په کټ کې او ای ګولای براشی او په دا تندی به ولګي او د سټ نه بدی وځي چې کور دې را خبرېږي ته به بیا مړې په وایي ګولو ډېر خلک مړه دي که نه دي خدای داسې هم کولی شي چې ډز به په یو مالت کې وشي او ګولای به ستا کور ته راشي او ته به پې ولګې نن سویم ورځ ده چې د زلزلو ګړچونه شروع دي که الله په یورپ کې پنځه لس دماکې کولی شي او دوه زره کورونه په غم اخته کولی شي هغه خدای دیرش دماکې په تاکم کولی شي ته په څه غاویرې اوس بیا در باندې آفت را روان غوښه به دې چېرته غټه خوړه سل روپۍ کیلو غوښه شوه خدای دې په زر روپۍ کیلو وای امین نه ټول وایي خدای بې خو بس غوښه هم خوښه ده جوړې خدای دې غوښه په زر روپۍ کیلو چې تیکه څوک نشي خوړې د اوړو بوره په دوه سوه روپۍ توړه وه او دو سو ستر روپۍ توړه شو دوه سوه اویا روپۍ توړه د اوړو اوس به بیا هماغه چلی چې په لیڼونو کې به ولاړ یې دوه سوه اویا روپۍ به هم ورکې او توړې ته به انتظارم بیا در باندې د وړو قهر را روان دی
د مسور دال به په خوا خلکو د غیبه د وجه خوړه پیتی به کوله زما یاد شي زه به پلار سره تلم په دریانې سیر غوښه وه هغه غوښې سره به دومره واز د ورکوله چې غوړي مړي خو چا پېژندم نه دلته پاکوان دی بناسپتی دی پتنپتی دی دتنپتی دی دا بار دکان وګورئ صاحب ټیمان دي چې دا خلک دي مونږ په خپله وو لارے اس دا پتہ در تک گئی دلی دا یو ٹینکر والا ماتویل دا غصور لس ٹینکری دی چکم دا کراچائی نا غوڑی روڑی دا اغا ٹینکری دی چی پیٹرول او ڈیزل پا کرا دی اون پا دی ٹینکرو کی دا بناسپتی غوڑیم روڑی دا نن چې د خدای په قهر اخته یې کلم کونه خوږیږي کلم سر خوږیږي کلم سپیږمی خوږیږي دا ستاسو خوراک پیټرول او ډیزل دی په هغه ټینکرو کې روړي د دې سر وچا کړی ده او سفر خبر هم نه دي که په سوکای باندې لاړی راشي یا دغه راشي بس پولیس ولاړي څه شی دی پکې اسم نشته دي اسم نشته مزا پتلون کی جیب کی لاسو منڈی بس تو پوش ہوئے دیدہ گیلا تکڑا دی چاہے چاہے وہ گنڈا ہونی سی کسٹم والا ہم دے پسی گر دی پولیس والا ہم دے پسی گر دی دا چاہے وہ گنڈا ہو گورا قانونی لاس کے واغستو دا چاہے وہ گنڈا ہے تو سیکل تڑ لی دا خدا دے کور لوٹی لوٹی کا پروردگار دے پا چلو کے مکا وہ پا سر روپے کرائی روڑا دا توڑے چیتا سوس کے نا کم ملکی چی دا ظلم دا حالی چی غریب سرے با دا توڑو چیو توڑن پا سیکل چاہتا دکاندار تا نشی اڑے وہی پا دے کسٹم نا دے ور کرے ادھے کسٹم پیسے بیا چرتا استعمالی گی ادھے شاہانو پا بنگلو کے د شاہانو پا سرکونو باندے د شاہانو پا لینکوزرو باندے د شاہانو پا پیجارو باندے اگر د کسٹم پیسے چی مانے والے اگر بیا د شاہانو پا بنگلو استعمالی اس بیا گرمی رالا دی پکیتا بم تنشکے ناستے پکیت چلے دو زر روپے بل دو نیم زر روپے بل در پسی راش بیا چیز منگ دری جماعت بل کم راشی نو ٹول جماعت اتختی دیتا مسجد حلاک بیا وائی خا دا مسجد حلاک دے دے مور او پلار نشتا دے اسوک نشتا بیا اور پسی چندے کواو خیرونا غواڑاو دغا کواو خان تا چوئے چی دا بجلی دے جماعت بل را گرے دے کٹ کئی چی کٹ کئی دا بجلی کٹ کئی دے جماعت خان بیادا ہو بجلی با نکٹ کی انشاءاللہ ستا سر با کٹ کی عزیزانو دا خدای دا عظیم قهر پا لپیٹ کی ای دا عظیم قهر نن ورش دا بالا مانای چوک نا دا دبگره چوک پوری دا سرکو گورا دا دی لکون روپای فندون آغست شوی دی لکون روپای فندون تی جماعت نا چی بارو دی دا کسا ہو گورا خدای تا پتا دا چیز سمر پا تکلیف دا موٹر نرازم او سمر پا تکلیف بیازم دیر میں زلط تاوے لے چی یرا مکاوا بس دلتا دیا جمعی موز نور نشم کولے او زمیر می نگواری نو عزیزانو تقوی نشتا تقوی نشتا نن پاکستان دا وخ دیرے دے او منگا سپی
او کم سپی چې د غوښې په تیکه کې خوله ورومنډي اتې بیا څوک ویستی نه شي. موږ سپي سپي تاسو وایئ ته خو ملا ته به خسړې ما دې لا خدای په بېخ وباسي زما زخیم. یو کیسه مې درته کړې وه چې جمعې شپه وه ملیا له چا وظیفې دغه راوړې وې دا بلا ورته وایي فاتحې دی د جمعې په شپه لاس اوچت کړي دا ښځې دا زړې زړې نه دي لاس اوچت کړي یا مړو پسې ارواګانې راغلي دي پاس په بنېرا ناستې د هغه د اروا بېړه تباه ده خدای خبر چې کوم جهنم کې به پرته وي ته په بنېرا ناسته ده لا سوچت کې کارواګانې راغلي چې دا فاتحه والي ولاړ شي زر یې جومات فاتحه راشي په جومات کې صاحب خورواګانې او ډبلې ډبلې روټۍ په دې کې یو مومن راغی امام ته وایي چې ملا صاحب هو گیا ما نو دی ورته وایي چې ملا چترالی و بیا هغه ورته وایي وګیا ما مال خو لږه ورکه که نه یار وګی بوی نو چې دا رنګ مخته کېږي بس کونټای ته لاس کو ورپسې منډه کړه مخکې منډې ورپسې منډې تاسو خو راشئ لږه جمعې په شپه ما نه روټۍ وغواړئ په دې جومات چې دا قاري صاحب هم پټکي وژني که نه توبې وباسه دا مونږ چې لږ ښي وسم نشته سم په خدای ده وسم نشته چې وسم پیدا شي الله دې امان راکړي. نو عزیزانو چې وس دې وي او ګنا ونه کړي چې وس دې وي او ګنا ونه کړي آخري ټکی واورئ. الله وایي تقوا څه ته وایي ولمن خاص